السلام علیکم ګرانو محترمینو ملګرو، په دې هیله چې تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګرانو ملګرو، زه یم سعید الله حسن زربی، تاسو لپاره د وینو ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، په نړۍ کې تاسو درخایم چې موږ څنګه کولی شو دا ډول ښایسته او خوندور واورین انځورونه په خپل موبایل کې جوړ کړو. که څه هم تاسو فیسبوک کې دغه انځورونه ډېر لیدلي وي چې ډېرو کسانو اپلوډ کړي وو، او دغه پو عکس په یو وخت کې ډېر مشهور شو، نو تاسو دغه طریقه درخایم. ډېرو ملګرو موږ ته میسیجونه هم کړي وو چې موږ دا ډول عکس جوړ کړی طریقه راوښایو، نو تاسو ته هم دغه طریقه جوړه کړه. درځم په ویډیو پیل کوم. مخکې له دې چې ویډیو شروع کړم، په ډېر درنه غوښتنه کوم چې که تاسو زموږ په دغه چینل کې نوي یاست، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، او که څوک زموږ دغه ویډیو په پیج باندې ګوري، نو هیله ده زموږ پیج هم در سره لایک او فالو کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. ملګرو، د لپاره تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن انسټال کړئ. دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو د ویډیو لاندې ډسکرپشن کې اچولی دی، نو تاسو له هغه ځای څخه ترلاسه کولی شئ. فیسبوک کې د ویډیو نه پورته ویو لاندې دغه لینک تاسو ته پورت وي، او په هغه لینک کلیک کړئ او دغه اپلیکیشن درته انسټال کړئ. نو کله چې تاسو په دغه اپلیکیشن کلیک وکړئ، دغه اپلیکیشن لږ شېبه وخت نیسي تاسو ته راخلاصیږي. کله چې دغه اپلیکیشن راخلاص کړل، دلته تاسو ته پورته دغه اپشن راځي. دلته به تاسو په نیو لیسټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې نیو لیسټ باندې کلیک وکړئ، دغه اپلیکیشن چې دی آنلاین کار کوي. تاسو باید د خپل موبایل وای فای ډیټا ورته خلاصه کړي وي. نو لږ انتظار کوو تر څو دغه خلاصې. زما وای فای نن لږ ضعیف دی، نو دا د ملګرو دغه خلاص شول. به تاسو به دغه اپشن کینسل کړئ. لومړی تاسو دغه راځي سمارټ فون فوټو، دغه اپشن تاسو ته په لومړي سر کې ښکاري دغه راغلی دی. نو دلته به تاسو په دغه کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو، تاسو د خپلې خوښې انځور ورته راوخلئ. دلته تاسو د فوټو اپشن ښکاري، په دغه به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو، تاسو د خپلې خوښې یو انځور د خپل موبایل ګلری څخه ورته راواخلئ. زه یو انځور اخلم، مثال په ډول ما دغه یو عکس راواخیست. کله مو چې عکس راوخت، دلته به تاسو دغه عکس کرف کړئ. دومره سایز چې دوی غوښتي همدغه سایز به ورته انتخاب کړئ، او پورته سی اپشن ښکاري، په دغه به کلیک وکړئ. لږ شېبه انتظار وکړئ چې دغه عکس جنریټ شي. دلته تاسو ته ښکاري جنریټنګ روان دی، او هغه عکس د دغه موبایل واورین انځور لپاره تیاریږي. نو دا د عکس جوړ شو. نو دا د ملګرو عکس پوره تیار شو. اوس تاسو دا عکس کرف کولی شئ، فریم نور شیان ورکوئ، غواړئ ټیکسټ لیکنه د پاسه پی ولګوئ، سټیکر پی لګوئ، او نور د خپل خوښې ځینونه هم ورکولی شئ. که غواړئ دا عکس سیو کړئ، لاندې تاسو ته یو ډاونلوډ اپشن ښکاري، په دغه به کلیک وکړئ، او دغه عکس چې ګورئ دغه صفحې ته راځي. دلته به تاسو په دغه اپشن کلیک وکړئ، او عکس به ستاسو موبایل ګلری ته سیو شي. کله مو چې په دغه باندې کلیک وکړ، نو په دې سره به دغه عکس تاسو موبایل ګلری ته سیو شي. دا د عکس کاپی شو، سیو شو. نو دا ملګرو ویډیو چې ما تاسو ته درښودم، په دغه طریقه تاسو دغه واورین خوندور انځورونه جوړولی شئ. ملګرو، ښه وختونه وکړئ. شي به ولرئ.